دا پیر بابا به سیتار اورېدو نو مجلس کې ناست دی او سیتار غږیږي. نو پخوانو بزرګانو خو به لوی لوی لستوڼي و داسې. نو دا پیر بابا ورته لستوڼی داسې او داسې کوي او حال پرې راغی داسې او داسې کوي. نو یو ملا ناست و داسې مونږ غوندې خشنګی، هغه لستوڼی ونیو چې داسې کوي، دا خو ناجایز دي. او چې لاس داسې کو بس ملا د کوی قاف نه هغه غاړه پروت. کافي ورځې تېرې شو، یو مسله پېښه شو. پیر بابا تپوس کو چا مولانا چرته دی چې دا مسله حل کړي. خلق ورته ویل جی خو داسې چل شوی ویل خا سیتار والا ته آواز چې سیتار یې راوړ او سیتار شروع شو په ده بیا حال را. خو د دې دا معنا نه چې تاسو هم سیتارونه شروع کړي. تاسو پیر بابا ګانې سیتار هر چا ته اورېدل جایز نه وي. چې سیتار یې شروع کړ نو لستوڼی داسې او داسې، خو چې لستوڼی داسې کړی د کوی خاف نه هغه غاړه لستوڼی د هغه ملا مخې ته پرېوتی دی. چې خیال یې کړی چې دا خو والله د پیر صاحب لستوڼی دی، بیا یې لاس نیولی چې نیولی دی، خو چې داسې کړی ملا دلته ناست چې ناستو ویل مولانا صاحب داسې مسله ده دا حل. خلکو ته چې بیا پوښتنه وکړه هغه ورته دا حال وی. رحمان بابا چې وایي چې په یو قدم تر عرشه پورې رسی، ما لیدلی دی رفتار د درویشانو په هر چا چې د غضب لیندکي خخه خطا نه درومي ګزار د درویشانو. ورشئ په دې سوات الپورۍ کې وګورئ، حافظ صاحب د الپورۍ یو لوی ولی د زمانې و. یو طالب ته د سکار ویلی و هغه کار هغه بجای د حافظ صاحب ته د کولو ځان لو چې ځان لیو کو ورته ویل دا ولې هلکه ویل جی بس زه ویلې اور وهلی سکور شي چې بیرته زرغون نشي، اور وهلی سکور شي چې بیرته زرغون نشي. ولاړو اور پرې ولګېد په هر چا چې د غضب لیندکي خخه خطا نه درومي ګزار د درویشانو. نو عزیزانو درویشان هغه خلق دی چې د تا ټول ژوند خدای ته روان، د خدای کارونو ته روان، د خدای رضا ته روان. مونږ هغه زمونږ ژوند کوم طرف ته روان دی هغه تاسو ګورئ لګیا یې. سهار چې زه راشم خو چې نیکان دي او که بدان دي او که ګیري دي او که پلانې دي او که اجي دي او که اتي دي او که هره بلا چې ده یاره جي بېګا خو په ټي وي داسې چلو، بېګا خو په ټي وي داسې چلو، بس بغیر د ټي وي نه بل لفظ دي. کوم قوم چې ترو اوټ په دې قهر اخته وي د هغې انجام به څه وي. لکه تاسو چې تس جومات ته لاړ شئ او بیا جومات نه وځي او دا صاحب ټیپر په خلکو خرڅوئ چې دغه داسې ورته وایي مانځه نه راغلم. کوئ که نه کوئ لوی ټیپر په خلکو خرڅوئ صاحب چې مانځه نه راغلم مانځه نه راغلی په دې پوی مې چې دا موږ در پسې وروسته نه رایشته شوی دی په جومات کې چې ماما دا خپل د کارغه ټونګې دی وړه مونځ خو نه دی. بله ورځ یو سړی ما سره باس ته شوق و لګیا و سټکېدو. ما ورته وویل چې خبره واوره، ته ما ته ووایه چې یو سړی د مور نه پیدا مسلمانی، کل مولود یولد علی فطرة الاسلام، کل مولود یولد علی فطرة الاسلام، هر ماشوم چې دی اپ فطرت اسلامی پیدا کی، ته د مور پیدا مسلمانی تر ننه پورې گیره دن پریخی منزونم که وغیره وغیره. تو یو ده ایمان لفظ ترجمه او که چه ایمان چه تاوی، ایمان کلمه ویلو تاوی، پلانی شی تاوی، چالاکی شروع کرد. پا آرام که نا که چالاکی که نو ما نا چالاک بل سکنی، چالاکی مکو. ایمان یو عربی لفظ ده او ده دی لفظی ترجمه او که چه ایمان چه تاوی. نن په پاکستان کې ګرځي، په ټول پاکستان کې ګرځي علما یا هغه طالبان چې چا مختصر مانی او متول وغیرہ ویلي دا غینه رلاندیم نه پنه پوي. دیهاتی خلق ته وګوره الکه ایمان څه ته وي، او بسم الله الرحمن الرحیم لا کلمه بدر ته تیر کی استما توایا چې ته د لفظ ایمان په ترجمه نه پويږي او جمعه تراله او ټیک پاس شوی. نو دا مونږ د خشاک غوندې در پسې در لړه شي چې ماما دا خپل شی دی وړه ځان سره. تاسو خیال راغی بیا پوه شوې په دې چې دې سړي کره اوړه نشته، د دې سړي د جمی بنین نشته، د ده په کور کې خلک سپوره روټۍ خوري. سپوره پېژنې؟ بغیر ترکارۍ نه. او ستا په کور کې ته پې پوه شوې او ترکاري دې هلته ونه لېږله، اوڑا ورکره نیشتا اوڑا دی ورکره او نلیگل. ستا دا منزونه با قبول شی
بلا ورځ یو مزدور راغی زمونږ دکان ته د پړي مزدور دی پړی ګرځئ تقریبا د یو نیم سل روپو دارو ورته ډاکټر لیکلی ستر اوس دارو الله پاک دی د پاکستان د 45 کالو حکومتونو په حکمرانانو باندې جهنمونه ډک کی تر دې موجوده پورې خدای دې په جهنمونه ډک کی دا ټول خلق دې خدای بچ کی تینا او د پاکستان دا حکمران طبقه چې کما ده دا دې خدای په جهنمونه ډک کی د 50 روپو بوتل په 38 روپای شو د 100 روپو شی په 80 روپای شو په 80 روپای یو ستنډرد په 10 روپای به پکې ده په 80 روپای قیمت شو ډاکټر به ولي کې ماشوم ته دا ورته لس تنې ووه لیکلی دی چاته یې د پړي مزدور ته به یې لیکلي تاسو پروردګار په غبرګو سترګو ړانده که هغه هیلت وزیر څه شو هیلت منسټر څه شو دا قوم په غبرګو سترګو ړوند شه چې دې خلکو له یې ووټونه ورکړي دي اسمبلو ته دا قوم په ټپو کېنه نن ستا په ملک کې د ښځې انتخاب چا کړی دی چا کړی خو دوی قوم کړی که نه دا صوبایي او قومي اسمبلو کې چې نن تاسو کینولی دي او د منډۍ د غویانو غوندې سوداګانې پې کېږي خو تاسو کړي دي که نه که تاسو دا وایئ چې مولیانو نو مولیان خو ته خو خرم په کټ کې سمله وه سپین څادر پې واچوه جنازه یې کړي په دوا کې مونږ هم شریک شو خو چا کړي دي نن به غریب سړی بیګا دومره غصه راغله ما وی چې په دې قوم داسې حال راشي چې د سپرو ګولۍ په زر روپۍ شي د سپرو ګولۍ یا د ډسپرین ګولۍ او ډاکټر وایي چې یو ډسپرین ورکوي ولکنې مري دا سړی او لس ټکۍ یو زنکدنې او ډسپرین ګولۍ نشي اخیستی چې په زر روپۍ قیمت په دې قوم داسې حال راتله پکار دی ډېر بدبخت قوم دی الله به چرې دوی ته ښه ورځ نه ښیي حکمران طبقې ته خو یې ښه ورځ نشته نشته ای خو خپل کورونه جوړی لیکن دې قوم ته به هم ښه ورځ خدای نه ښیي چې دی خان او نواب او رئیس ته او سردار ته ټینګېدی نشي یو د دوایانو حال راشي وګورئ یو د دوایانو په هر هفته کې لیست راځي پلانه دوایي دومره ګرانه شوه پلانه دومره ګرانه شوه پلانه دومره ګرانه شوه پلانه دومره ګرانه لایسویت یو عام شربت دی ماشومانو ته طاقت ماکت له خلک ورکوي په 50 روپۍ هغه نن په 28-29 روپۍ شو نو پاکستان نه د دلی راجا جوړ دی چې دلی کا راجا مویا کوئی رونے والا نہیں د دلی او راجا مړو جڑا والا پی سوک نو نن پاکستان د دلی راجا دے سوک پی جڑا والا نشتا او دیر خود مونگ ایسے کو مونگ غرولا زمون خدا ایمان دے چې کمرو مرو با کٹے پر گرانیم پا دیر خکار دے که غٹا وخا گرانی دیر سم کار دے که پیاز گرانی سم کار دے که امروت گرانی امروت پا سور لس روپای کلو چه خرونو بخواڑا دا بل گند راوت املوک دی که سدی دا سرسر دا خدای خبر چه پا سو روپای کلو سیوان ستا دا ملک پیداوار دے کوئٹ نرازی چک شو پا دیر روپای کلو نو گرانی گی بزکر نا چالتا ورتا تا سال جوړ کړی دی نو عزیزانو عرض مې دا و چې ستا پړه کې درد نشته د چا نو ستا دړنم او د زندګۍ درد چې دی هغه د خدای د علم نه ووتو خدای ورته درته څه وایي لکه قیامت کې به وایي چې ته ړوند راپاسې خدای دا ولې زه خو بینا وم نو الله به ورته وایي چې کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها ته مې ړوند ولې راپاسولې د قبر نه کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها زما کلام در تراغلی او تاهیر کړو نو کذالک الیوم تنسا نن تم زما هیرې تاسو خیال ده ته زما هیرې اوس چې خدای په قیامت کې وایي چې ته مې هیرې نو ستا بیړه د پلار او نیکم تباه شوه که نه